بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم و رحمت الله و برکاتہ بیا هم خره غلاسویم ګرانو زکه انکو تست تست تاسې پختو ټولګیته هیللرم چې تاسې ټول روغ او جوړ اوسې او همدارنګه هیللرم هاګرانو زکه انکه چې لماسره پټو ټولګی کېشتل لري هغه همخه او جوړو اوسې ګرانو زکه انکو تاسې خیاستې خو غوېو بخیر غلی هو بخیر غلو ډیرخه نو هله راهم چې د لواصال پای پوري لماسره همکار ووسی همکاري وکړي ترڅو چې د نن ورځ لواص په سماتو کې سره زکړو نو ګران زکونکو خو خپو ویچي داسته د نن ورځ لواص درو پیژنمه همدارنګه دا هم درته وایم چې تاسو نن کوم مضمون سره وایس نن مونږ د اتم ټولګي پښتو مضمون سره ولو کوم ټولګي اتم ټولګي نو ګران زکونکو تاسو هم د اتم ټولګي پښتو مضمون خلاص کړئ او همدارنګه 15 مفانه وباسې کوم نو واس دی سالارامل واس دی سش په نامو دي د حضرت عمر رضی الله عنه عدالت زمونږ ته ملاتړ لپاره دی بیګم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نه تړی کی کاږي تر څو زمونږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولري او له هغه څخه برخه منشي نو ګران زکاون کو دا خو د لواس معرفي چې تاسو کوم لواس دوسته سره رامو لواس او انوان همودي حضرت عمر فاروق رضی الله عنه اټا نوګرام زکونکو مخکې لدې چې لو بشروکو د لوځه هدفونه باندې وغږیږو خو به چې د تیر وسخاته یو مرور واچو چې تاسو تیر وس شي ولوست تاسو تیر ورځ خپلواکی ولولسته چې خپلواکی زیاتره مونږ دا ولولست چې خپلواکی ول یو هوا ته ډیر اړینه اوسي یو هوا دول باید خپلواکی ول لري او همدارنګه چې افغانستان په کوم کال کې د چاپ وخت خپلواکی تر لاسه کړی و دا هغه موارد چې مونږ تیر وس ولولست نوګرام زکونکو آیا تاسو د تیر ورځ درس زده کړی دې هو زه مکرم کوم چې ما څنګه خو به نه لاري نه نه لاره ډېر خنوګران زکاون کو ستاسو کورنۍ دنده هغه فعالیتونه چې بعد له وسخ راځین او هغه فعالیتونه چې تقریبا سو پختنه وی چې تاسو باید هر پختنه په خپل کتابچې کې لیکلې وو د دې ترڅنګ حقیقت مو هم ځواب وړاندې کوي نو اي ګران زکاون کو خپل کورنۍ دندم په سماتو ګسر تر مسئول دي هه کلام ده افورين <applause> ډېر ښه نو دلوس په پای کې حتمانه ځساسي کوونې د ګورم او وینم چې په سماتو کوم سرته اسوبل دي او کنه نو ګران زکون کو را به شخبل نو ولوس په پای کړو نن وزل واس هدفونه شته لومړی هدف مدا ده چې مونږ لواس لمخ څخه په سمتهګه ولولو او زای کړو هغه استونز چې په تلفظ کې لرو هغه حل شي دوهم هدف مو تشه ده د لواس مفهوم ده چې مونږ لواس کوم شاینه کول وسته کوم نقطه ډیره مهمه به او درې مفهوم هم دغه د شکتاصی په لواس کوم سونه ترلو ده کوم لغت مدرتنوزه هغه له معنی پښتنه وکړي ترڅو به از اساس هغه سوزه ته رسیدګي وکړي نو ګران زکهونکو دغه هر ورځ چې نن موږ لخر سره په خپل واسکې په پام کې نسو نو خو به چې لوست پیل کړو سره رم لپاره د حضرت عمر فاروق رضی الله تان هو عدالت نگران زکونکو کله چې حضرت محمد صلی الله علیه و سلم وفات شو نو با له غنه دراشدینو خلیفہ یا دراشدینو خلیفہ غانو دوره پیل شو د دورو دوراچی الومړی خپلې ازرته ابو بکر صدیق رضی الله عنه بعد له ابو بکر صدیق رضی الله عنه حضرت عمر فاروق رضی الله عنه بعد له حضرت عمر فاروق حضرت اسوک عثمان اولهغنورسته حضرت علی کرم الله وجه نوران زکاون کو دغه هغه سرور خلیفګانو چې بعد له حضرت محمد صلی الله علیه و سلم په یو بل پسې په خلافت باندې ورسېدل او هغوی هغه افاده افاده چې کړي وي هغه مناطق چې په اسلام باندې مشرف وو هغه کنټرولول د دغهو د نظر لاندې والی او د دې په هغه قوانين یا هغه عدالت چې دې پلي کول هغه ټول مناطق یې سمبال کولې نوгран زکهونکو دلتا تعسی لدهغه دا ورو سخه د عزت عمر فاروق رضي الله عنه دا دوره ولې چې عزت عمر فاروق رضي الله عنه اکل چې خلیفہ وکوم کارونی تر سره کول څنګه ځنګړتیا ویل لري دغه هغه موارد چې نه په لوس کې درته وای نظران زکونکو تاس ته ویل دي, دي چې ازت عمر رضي الله تعالیو د خلافت د چارو د خیسن بالتیه او عدالت لا عمله ډیر مشهور دي چې تر اوسه دین لري کې بل داسې ساره نه دی لدل شوی یعنی ازت عمر فاروق رضي الله تعالیو د مر په عدالت کې مشهور او د حکومت چارې په سمته غسر تر سوالي چې تر اوسه پورې هیڅ حکومت د ازت عمر فاروق رضي الله تعالیو هونه کوم حکومت نه دی سنبال کړی نظران زکونکو ایا تر دې دم کوم سنځل لري پختانشتہ سایا <applause> او <ووايا> پختانلارم <applause> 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 خاص ادفجانی اوایا پختان دې څه شیدا استاذي سنبالټیا سمانه ډیرخه سادفجانو وای چې سنبالټیا سمانه سنبالټیا نه کنټرول کول یو زائمون سنبالو یعنی هغه ټول موارد مدينه نظر نشو هغه سم سنبالو سمې ساتو یا هم سم کنټرول کوو د دې د امينه یعنی چې کنټرول کوو یا هم په سماتوګه سره غونډو ترڅو چې ترتیبې مرات کوو ترڅو چې بے نظم نشي او یا هم کوم ګډوډی فکرانه شي د ته چوي سنبالټیا سنبالاول حفاظت کول پښوي ډېر ښه نو بل پښتنه همشتہ وایسته یې ځانې ستا پښتنه شوه ده د راشدين او خليفگانو دوره څنګه دوره و ډیر ښه تر جن وا چې د راشدين او خليفگانو دوره څنګه یو دوره و ستا جانه څنګه چې ما په لوس کې تاسو وویل بعد ازت محمد صلی الله علیه و سلام در راشدین خلیفگان دوره پیل شو یعنی بعد ازت محمد صلی الله علیه و سلام دهغه یاران لکه ازت ابوبکر ازت عمر ازت عثمان ازت علی رضی الله تعالی خدغه خلیفگان سره ټول شو یو په بل په خلافت ورسی د دو دو دوی دورې ته چشویل د خلیه دراشدینو خلیفگانو دورای ورتویل خلګران ستای ځانی ایا په خپل پختنی پوشوی پو پو هاشوم ډېر ښه نو هله لرم چې تر دې دم کوم اسونځه فنلارینو ګران زکونکو آیا تاسو په یوه چی عدالت ستا وایي نه ساده نه نا پوي گئی نه ساده ښه زه به تاسو دینن روزل واسو بجران کی وایم چې عدالت یا نیسه نو ګران زکونکو تاسو د ازته مرې فاروق ردیالطان هو د عدالت پاړه سوري دلی دی نه استاده نم دیو ریته نه نو ساده خا دې نن ورځ لپاره کی دي کسې چا چې د عزت عمر فاروق رادلتن هو پړه باس کوي نو ګرانه زکهونکو راځي چې لپاره ولولو د عدالت معنا هم پښو دی عزت عمر فاروق رادلتن هو دی دوري په هغه خلافت چې سرت لروله او د هغه په اړه هم معلومات راستر او نوګران زکونکو تاسو هم خپل کتابونه خلاص کړئ پانسمه پان سره لولو او همدارنګ پیسلون هم باید لزان سره وررېګرانه زکونکو زله واسط تاسو دلولو تاس هم تاسو هم کوشش وکړي چې لماسره یو ځای بلبلی تر سوچ کوم اسون څه ګټه نشي او که دلوس بچیږي کې کوم لغت تاسو 19 او یا هم کوم ځای باندې سم نه پوي دلې ما ته حتما نه داونه وکړي تر سوچي په تاته تکرار کړم نوګران نو زکونکو راځي چې لوست پایل د جهالت په دور کې چې د عربو د ژوندانه هر دغه ناپوهي او باطل پرستی نیولې بو ژوندین جوړې پخې خخې دي بو تان او تسجده کړي غلاګانی شوکي او قتلونکېدل د اسلام راه تک داسې او معجزه وکړه چې دغه خلګي په ډېر لګمو دتکه سره متحد کړل چې د دنیا لوې لوې سلطنتونه د پایرخ پوران دي سلام وشول څه د پاسا څورلس سره وکاله د مخه د عربستان توچو شګلنه دغته کې یو منظام او غختلې امت جوړ شو په لګمو د کې د هغې زمانی ستر او زو اقمنو باطل پرستو سلطنتو سلطنتونو ته ماته ورکړه په شام روم فارص افریقا اورپا او د چین په زینو ځاینو کې د توحید او حق پرستی رڼا خپر کړه دعدل انساف او ازادي داسي پا دا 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 او نظامي په کې پلي کړ چې دا نن هم په نړۍ کې ساري نلیدل کیږي دا ټول لريا وي د اسلام د پیغمبر د حضرت محمد صلى الله عليه وسلم د تعالیماتو او د هغه مبارک د یاران او اصحابو د ایمانداری صدقت زيارت او کوخ خل برکت د مسلمانانو په برخه شوي دي د رسول الله صلی الله علیه و سلم یاران او اصحاب د اسلامیات او انسانات انسانیت غره بلکی او مسلمان ندی دوی نه یوازید اسلام بلکی د انسانیت په تاریخ کې لوړ مقام لري د نړۍ زیاتره په هان عالمان فلاسفان یا په بلوینه د علم او عقل خواوندان او حقیقت منونکي په دغه حقیقت اعتراف کوي نن هم مسلمانان د الله جل جل په احکامو د اسد محمد صلی الله علیه وسلم پلارخون او د اصحاب کرامو په کړنو عمل وکړو نو ډیر ژر به وکولې شو چې د اسلام هغه په خوانې شان او شوکت یو زلبیا راجوندایکو ازت عمر فاروق را دی الله وتن هو د خطاب زوی او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د لوی اصحاب لړل لسخو حضرت عمر فاروق ته حضرت ابوبکر صدیق تر وفات وروسته په ډیر لسو هجری قمری کال کې د خلافت واګي وروسه بارا شو خنوگران زکون کو نن ممتر دې زل وسل وسيده بارتي برخه به له خير سره بله رسول وروسته وکولې شو دا بغښ مونغول واسطه دا بغښ په سماتوګه تشریح کړو مفهوم و بایو هغه سونه چې دې هغه یو ځای وکولې شو هلیکړو نوگران زکون کو آیه تاسو په تلفظ کې کوم سونه نه لری Nana Laró. دېرغه نوгран زکونکو رازې چې دغه لوس ته سزه تشریح کړم مفهوم درته وایم چې تاسو په دغه لوس کې یاني سوال ولست دلته تاسو دا بیان شول چې مخکې لدی چې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم پیغمبري باندې معبوس شیه هم اسلام دین منتشر کړی په عرب، عربو په قومونو کې ډېترندېر جهالت دوره ولا هغوی په اسلام باندې باور نه درلود یاني دین نه وو او هم دا رنګ هغوی په ډېر ناوړه کالونه کارونه تر سره کول حغوی به با باطل پرستی کوله باطل پرستی یعنی بوتانوی پرستولونه به پرستش کولې اسمانوی پرستش کوز مکه به پرستش کوله خغوی به ځانته یو نو تو بناوز بالله یختاجر کړی او چې هغه سخه به چې کول هغه ته به پرستش کا او هغه ته به عبادت کا نو ینی دغه کارونه تر سره کېدل همدارنګ انجن چې کله پیدا کېدلې ژوندۍ بخښې دي د دې ترڅنګ ابو تانو ته سجده کولې غلاګانی کولې قتلونه کول دا ټول هغه ته یو روا کار ښکارېد خو کله چې اسلام راغی دا ټول کارونه لمنځه یوړ او همدارنګ یو نوې دیني خلګته ور پیژاند چې په دې دین کې عدالت او انصاف او انسانيته دغه ټول شن پکې وولو. او ول او دغه تعلیمات یا دغه لارښوونی ازت محمد صلی الله علیه وسلم خلقوته بیان کړي بعد ازت محمد صلی الله علیه وسلم د هغه اصحاب او د هغه یاران او دغه پیغامونه خلقوته وړاندې کول چې دغه اصحاب او يا یاران له کته څخه مخکې هم نمونه واخلي سل دغه ټولو په دغه لارښوونی خلقوته انتقال اول نو که وې موږ اوس هم د ازت محمد صلی الله علیه وسلم د تعلیمات او هغه لارښوونی چې مونږ تر اخیډې دي او یا هم د خدای جل جلاله هغه احکام ک مونږ ملیکړو مونږ هم کولای شو یو ښه او یو ښه او همدارنګه پر عدالت حکومت ولرو نو ازادو مر فاروق را دلته له هغه څخه یو نمونش میران شوې ده چې ازادو مر فاروق را دلته هغه شخص چې عدالت پلیکاو عدالت یني څه عدالت یني چې پر دای او خپل یو برابر و پیجنو یو څوک چې لوړ مقام لري او هغه څوک چې یو ټیټ مقام لري هغه هم یو برابر و وګنو نو په دین وبنه اسلام کې د لور مقام شخص او همدارنګ دي چې ټچ مقام شخص شون نه لري ټول یا اوشاندی د خزو همدارنګ دي نه رو یا هم دي سړو حقوقونه یو رقم دي ټول ته په یو شان کتل شي وي نو مسوک نه پورته دیونه همغه ته همدا غسی حضرت عمر رضی الله عنه په خپل حکومت ولیکي ټول ته په یو شان کتل ټول ته په یو شان حقوق ورکول د چا حق نه خور چاته پچا باندې ظلم نه کوو او همدارنګ عدالت پلي کړو حضرت عمر رضی الله عنه د چا زوی وو د خطاب زوی وو او همدارنګ د عزت محمد صلی الله علیه وسلم د یاران سره شبینل کده کله چې بعد ازت محمد صلی الله علیه وسلم سره ازت ابوبکر صدیق خلیفہ شو له هغه نو رس په دیر لسما هجری قمری پیړی کې به استاذه او مر دلته نه بخلافه بندي وکمر شو نگران سکون کو دغه او استاد دل واس تشريع هم معفو تر دې زای کوم اسون زنه لری نه استاد کوم پختنه هم نشتم نا نشته ډیرخه نو ګران زکهونکو را به ساسي کورنې دنده ساسي کورنې دنده سې شه ده ساسي کورنې دنده دا, دا دي چې تاسو هم خپل دي عزت عمر رضی الله عنه پاړه یبه مقاله ولیکي او همدارنګل خپلو مشرانو له پلارونو یا هم له همدارنګل میندې څخه وو پخته چې استه عمر رضی الله عنه څنګه شخصیت وو او همدارنګ هغه په خپل حکومت ولیکي څنګه چاري سنبالولې نو تاسو د دې پاړه یو مقاله هر مرو بایته ولیکئ سې دې ګران زده کوونکو هو سم ده ډېر ښه نو هله چې بلورځه حتمه ټړګی ته هم راوړې دغه زمونږ دینل وځل واسه چې تاسو مې تدریس کو هله چې تاسو هم ځکړې او سی هم درنګ مفهوم ترلاسه کوي او سی تربیه چې تاسو یې نو ول واسه تدریسوم تاسو ټول په لاره بخون ته خداي سپارم د بل تاسو د پیلوړاندی لنډه د ماخلو